خیبر ته تلیم د مدینه منورې نه 170 کیلومتر مزل دی وته یو اول خیبر دی دا هغه خیبر دی چې کوم د حضور پاک په زمانہ کې اقلاگان اوسمشتا او د یهودیان او کورونه پکې اوسمشتا او یو نیو خیبر دی زول خیبر تدوی اول خیبر او خیبر قدیم وای او نوی خیبر تدوی نیو خیبر وای او خیبر جدید ورته وای نو زه پکې ګرځې دلی نو چې حضور پاک خیبر فتح کړ نو یو خزا و زینب نومو هغې پیغمبر علیه السلام له ډوډۍ وکړه او کچا غوښه د ګډ چیلي ونه پخ کړې وه په هغې کې ورته زهر واچول دا یهودیان ډېر ساده شیان دي نو حضور پاک ته نوړی اوچته کړه او خولې له یې یوړه او چې یوې لسې لږه تېره شوه باقي واپس کړه او صحابو ته یې وی مه خورئ دا غوښه دې کې زهر دي نو ښځې یې مره وغوښته او نور یهودیان یې مره وغوښتل نو خبرې اوږدې دي زه راته مختصر ویم ډېرې اوږدې خبرې پکې شوې دي نبی علیه السلام دا ښځې نه تپوس وکړو یهودیانو نه وی تاسو په دې غوښه کې زهر اچولې دي هغې ورته وی تا ته چا الوئ وی ما ته دې نوړی الوئ چې په دا لاس کې مې پرته ده دې خبر کړم وی او اچولیم دي هغې کې څه داسې تپوسونه حضور پاک مبارک کړي چې دوی انکار نشو کولی وی اچولیم دي وی دا هم پکې ولې اچول ګوره دومره هغوی عجیبه سوچو وی مونږ وی که دروغجن پیغمبر یې درنه به خلاص شو او که رښتونې پیغمبر یې نو تا ته به څه نقصان ونه رسی نو حضور پاک له خدای ډېر ښکلی خوی ورکړی هغه هغه ښځه معاف کړه او قوم یې معاف کړه خو بیا یو صحابي یو نوړی تېره شوې وه نو هغه غریب د هغه زهرو د لاسه وفات شو شهید شو نو نبی علیه السلام د هغې صحابي په قصاص کې هغه ښځه بیا مړه کړه زینب نو دا سکیم د یهودیانو ناکام شو د دې نه مخکې هم یهودیانو سازشونه جوړ کړي یو نه ډېر سازشونه یې ناکام شوي دام ناکام شو نو چې حضور پاک په دقه محرم سن 7 هجري کې واپس مدینې شریفې ته راغی نو دوی یو اخیری سازش جوړ کړ چې یاره د ده خلاف خو مونږ هر قسمه حربه وکړه او دې مونږ نه خدای بچ کړی اصل کې قمقل وکړه د حضور پاک د حفاظت ذمه داري چا اخیستې وه شوق سره وایې قرآن کې الله وایي والله یعصمک من الناس زبر د خلکو نه بچ کو یو ځل دوی کعب ابن اشرف قلعه ته تلی و نو هغه راغوښتي و دعوت یې ونه کړی نو بره یو سړی خې جوړې او یې په ده به حمله وکړې دا بره نه نو حضور پاک د جبریل علیه السلام د وزرو لاندې ته خدای راوویست بل ځل یې د میچنې پل برت خې جوړې وی دا به پرې راغورځو د هغې نه هم خدای بچ کړ مختلف سازشونه الله بچ کړي اخیری سازش یې څوک په مدینه کې یو منافق هغه منافق له پیسې ورکړي دراهم لبیدی نوم او د پلار نوم یې عاصم او بنو زرق یو قبیله ده د هغې اوسیدونکي و وی ته په ده کوډ او جادو کا ولې بشیر جان بس په ارام کښېنه بس تا مې کونوس موږ نشو سمولی غلی کښېنه نو د بنو زوره قبیلی و پیسې ورکړه وی ته پې کوډ او جادو کا نو هغه د نبی علیه السلام د سر مبارک ویښته په څه طریقه را پیدا کړل سر چې بنده ګومنځ کوي نو ویښته په ګومنځه کې وځي نو د یو غلام او یا د وینځې په ذریعه هغه ګومنځ چې حضور پاک په سر ګومنځاو هغه پیدا کړل او د سر مبارک ویښتې پیدا کړل نو د هغې باندې جادو که په نبی علیه السلام یولس غوټې والا ورکړې یولس د ګومنځ یې هغه غاښ یې پکې ومنډل چې په چا به هغوی سر ګومنځاو او د شمې د عموم نه دي دی ته تاو کړل او د ګنډلو ستنې یې پکې ومنډلې او د کجوري په سر کې که ستاسو خیال وي دا غونچکه دا په یو پوزکي غوندې شي کې بندي داسې نری غوندې جالی وي نو د نر کجوري په سر کې چې هغه کومه جالی وه نو هغې کې دا هر څه تاو کړل او په مدینه کې یو کوي د بیرزی اروان په هغې کې
د تیګ د کوی په ویخ کې یا یو تیګ د کوی په سر پرته خلک په بور کېګ دي دا غی لاندې دا خخ کړل. نو پر رسول الله مبارک سره اثرات شروع شو وانه وانه داسې سر نو چې هغه کټه غردونی مونږ به دې زمانہ کې کم روجی به نیول بیان به ام کو صحابه وتا دین امرساو جهادونو لمتلې دې زمانہ کې خو یاره یو اثر په وجود پرې وته داسې وجود درون درون او درون درون دا د سحر اثر یې ګور یو کار به کړو یاره وې دامه جوړ نه دی کړې یو کار به نو کړې او ادا مې جوړ کړې دا سترګې وسره سوځي دا سر وسره سوځي دا خپې وسره سوځي او دا وجود داسې لکه ته چا ګنډلې ما دا ساحران دې زمانه کې موږ رشته ډېر خطرناک ساحران او جادوګر او دا ډېر خطرناک عمل دی ډېر خطرناک عمل او دا ساحر ډېر خطرناک سزا ده دا مسلمان ته ولې ضرر رسوي. نو دا اثر شروع شو په نبی علیہ السلام مبارک. نو بخاری کې راځي چې تکلیف چاته ورسېږي چاته به آواز کوو ثم دعا ودعا ودعا الله ته دې مار سوالونه کول چې خدایا دا خو زه په لویه پریشانۍ کې مبتلا یم هغه ته خو پته و نو یو ځل ودو نو چې دا خوب را پاسید نو بی بی عائشه ته وی عائشه ما له خدا خدای د خپلې بیماره علاج راکا ویا سنگه وی دوه فرشتې را لیو می سر تکې ناست او بل خپوت یو حضرت جبریل علیه السلام او بل حضرت میکائیل علیه السلام نو دا یو فرشته د بل نه تپوس کوي د سړی باندې څه چل شوی و ته اورې نا بل و ته وای وی د باندې سحر شوی دی وی چا په کړې دی وی د لبید او دا غلونو په کړې دی وی پس کې کړې دی وی دی اثر مبارک په ویختو کې او د ګومنځ په غاخي کې او د ګنڈل استنې په کې منډلې دي او د شمې مومې ته تاو کړې دي او یو ګډاګي ته د پیغمبر علی السلام په شکل جوړ کړې او د کوم ځای ښه کړې دا د بیری دی اروان کوي کې دا غتی ګلان دی دا به پس ختميږي. نو دا دواړه صورتونه وتاو خل قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس ګوره د پیغمبر او زمون په خوب کې فرق دی د انبیاء او متعلق نبی علیہ السلام فرمای تنام اعینهم ولا ینام قلوبهم دا غیسترګي او دوی خوځړې بیدار. نو دا وته ټول خبرې وورولې د پیغمبر خوب وحی می ګوري زمون د خوب په شان نه نو چې پاسې دا نو هغه کوي لالا ځان سره صحابه واغشتل نو اکوړه جادو یې راوست نو چې راوی وست نو هغه د شمې موم یې مته وغورځول د ګنډل استنې مته وغورځولې هغه د پوزکي هغه غلاف د کجوري د سر هغه مته وغورځول هغه ویښتې راوستل. نو دی ولې یولس غوټې ورکړې وې نورو چې ویښته لسو غوټه ورکي نو د دنیا غټ انجینیر او ساینسدان به م کولونه کې هغه تنوک یا سشی نغلمیگی چی تے کولاو کے رسول اللہ مبارک بے قل اعوذ برب الفلق چوف بیکلے نو یو گوٹا با کولاو شو من شر ما علق نو چی چک چوف بیکلے نو ما خلق نو بلا گوٹا کولاو شو نو اولس یولس ایتون ایدا دی شپک دا یو سورت او پینده دا بل نو ټوله غټه خدای پاک کولاو کړي نو چې واپس راغې نو بی بی عائشه ته وای وای عائشه وی زه خو وجود می داسې سپک شو لکه چا چې سشې تړلې او پرې نې دي داسې می وجود سپک شو وی عائشه کاغه کوي دی ولید چې کما کې دا کوړه خخوا الله اکبر وی دا غي او بدا سوي لکه نکری دي چې سو خوشتي کی ټینګ اصحاب وای کوي او دا کوي په غاړه چې کم باغ دی ولید چې دا کوړه پکې خخوا دا غي سرونه داسي چې ډېر بد شکلا کأن رؤوسها رؤوس الشیاطین عرب د بد شکل شي تشبیه د شیطان د سر سره ورکه نو د هغه بوټی داسې بدنوما بد شکلا او چې کم هغه د غدی دا سور تویل کیږي دا کوي دی هغه مسخا بوئ کوي دینه معلومه علماء کرام چې دا کوډه او سحر سر په نباتات او جمادات وګورې کیږي دونه خطرناک شی دی یوازې په انسان نه چې کوم دی دی خخ که په اوبو م کوي په بوټو م کوي او په کاڼو باندې م کوي نو دا د دې کوډې دپاره او د جادو دپاره علاج شو دا دواړه صورتونه.
نو مخکی نازل پا مکہ کیو دلتا بیا بطور دا یاد دہانے حضور پاک تاو خودلے شو نو سوک دیتا تکرار النزول وین او سوک پتے یاد دہانے وین نو دا دا سحر کوڑے دم شو دا دا بخاری روایت تے دا جساس پا احکام القرآن کی لکھلے دیں دا مفسرینو لکھلے دیں دا پا مسلم کشتا دا پا تبرانی کشتا دا پا مستد احمد کشتا دا پا گنو کتابونو کے نو دینا معلوم شو چی حضور پاک باندے کوڑا شوینا او دینا معلومی کی جادو پا پر نبی علیہ السلام کی گی نمو تا پا کسی دینا دا معلومی کی چی دا دا کوڑ دم دے دا معلوم شو چی دمو نمشتا دم منے که نمنے منے دیر خلق ہوئی نمنے بعضی پکی ظالمان دم ام نمنے یو ڈاکٹر دی پدے کراچے کی ما تا خود ساربو ڈاکٹر خکاری اگر دم نمنے انکا ولی دم نمنے یو حدیث پا دلیل کی حدیث پیش کئے چی سوک دمون استعمالی او تاویدو نا کئی او دمون نو دا دکی توکل نشتا فقط بری امین توکل زمارونو دمون ثابت تی خواه دم شتا یو زمانہ کی یو قوم تیر شوی دی معتزلہ و تاوی اغیبا دم نمانا دم وی نشتا اغیبا سوی اغیبا وی دم سشی دی خدا خلی اوا دا کانا چوف نو پا اوا کسا زمان دی دا اغا خوگی گی اتا با تا چوپو نا کی ڈاکٹر لے بودا چی علاج بنا دا اغا خیٹا کی در دی نو نیک بخت ڈاکٹر لے بودا سر جن لے نو تاوی چی چوپو نا کوا پکی و تاو لگا و تا خلا رکوٹی چوپ کے پا پکی بم تی دا خیٹے دڑونا بودا دا خبری بیکن نو دا بادشاہ پا دربار کی مناظرہ جوڑش اگا معتدلی مولام ناستے او زمون دا اہل سنت والجماعت یو مولام ناستے نو دا خبر پا دے دا چی دم شتا که نشتا زمون مولا سیبو یو دم ثابت تے معتدلی مولاوی نشتا زمون دا مولا سیبو ورطوی وایا بای جان دا دم دا سا دلیل دی چی توی نشتا وی دلیل دا دی چی دم خود خلی وادا او پوکی چوب تے نو پا پوکی کس زوری دا مونگ دا مولید سے بخیارو اگر وی دا دا اقل پتور خلق گمراہ کرن نو راشا دا اقل پتور ہوا دا اقل جواب خو پا اقل کی گی کن دا سنے کی گی دا تلی ہم دے سوات تا حال تا یو مولید سے ما تاوی دل تا دے انجیوز یو خزر آگلی دا او اس دے سوات کی دا حالات خشنو دا انجیوز والا پکین خطی دی پا دے خلقو دا اقبل دم چوب کئی نو دے انجیوز یو جینے وا او دا سن نیم بربند گوندے وا پسر لو پٹا مو پٹا ام نوا نوی چی سنگ رالا یو زنانا واغی کروردن نشوا از زنانا بینده توره بسا شی پریکول دا دین جیو جنه و تاوی وی خور تروری وی سکه وی دا بینده مینده پریکو دا سبزی ترکاری وی دا چار اولی دا وی دا می خاون نو تا دی کور که ناسته وی او دی کور که ناسته ام خاون دی روڑی او زی والا پخوما نا انجیوز اگر جنه و توی پا موگی غوا تلالی وا وی تاو دی غوا کسا پرق دی تاو غوا کسا پرق دی غوام پا موگی تلالی دا بار دنیا و نلی دا او تم پا کور که ناسته بار دنیا دی و نلی دا غوالم گیا روڑی تالم سبزی روڑی غوانم پی علی او تانم پی دالی نا غوا بارو لی دا دنیا او نا تا بار دنیا و نلی دا نو تاو دی غوا کسا پرق دی دیکی دا دی کور والا خرار آدن نشوا چی خرار آدن نشوا نو دا بوده اغا انجیوز والا تاوی وی تاو دی خرار کسا پرق دی دا خرم بار گردی و تم بار گردی دی کم پڑی نشتا و تا کم پڑی نشتا دم پڑی رانونو گردی و تم پڑی رانونو گردی تم گندگی رو پسی گردی دیم بار دنیا ولی دا و تام بار دنیا ولی دا نو تاو دی خرا کسا پرق دی وی زمانه ایت پس پیگی او یو تخته دا نو دا اقل دلیل خو با پاقل وی کن غوال خشتا گیا روڑی پا کور کی دن او سو نا قدر و عزت ای کئی او پا خرا کارو کی و باری پری دی نو چه طول رو ستلی شی ستلی شی ستلی شی او پا دی تلو که قوخ قوخ کئی غریب دا تلو نی نو پلی تیو باسی نو گیا والا نور کئی او پختانوی خر دا خید پا خوراک سو پیگی گیا والا نور کئی نو باری و شلی نو آغم چه بارو شلی نو پا دیران بانی سملی یو سلور پینزد لباولی روڑی و لطیو وی لشل تیزو نواچی بد دمه دا اصیر پتیزو نو دمه کیگی نو دا اقل جواب با پاقل که نو سوی ادمون ملاسم ویچ ده خود دا اقل پا بنیاد خلق گمراهان کل راش پاقلی وان نو ملاسم دمون ور تا کنزل شو رئیس تا خور و خدا و مور پلان که نگره اما تدلی ملاستر گیو پرسید
خدای دا خود دا ما بیزتی وکړه په ډک مجلس او د بادشاه په مجلس کې دې ما زو کنځله معتزلی مولا بادشاه ته مخ ور وانه وی بادشاه سلامت چې مولا صاحب سره دلیل د دم د ثبوت نشته نو ما ته کنځل کې زمیم بیزتی وکړه ستې وکړه په دې مجلس کې چې ستا کور کې ما ته کنځل وکړه ستا دربار کې خدای ستا بیزتی وکړه نو بادشاه هم غوسه شو ازم مولا صاحب ته کنځل دی ولې وکړه دلیل نشته نو کنځل کې سرمن دی وباسم دا خو تا زما د دربار بیزتی وکړه زما مخکې سړی کنځي مولا صاحب ورته وی وی صاحب ولې غوسه شوې سترګې دې وپړسېدې او ددم سترګې وپړسېدې او رګونه مو پړسېدل او کوتک ته دې ګوتې کړې وی کنځل دې وکړل وی دا خو زما د خولې نه ووته ته خو پخپله وی چې په هوا کې زور لېږده دا هوا زور دې ولیده ودې لیده وی دم خو هوا ده هلکه زه تاسو ته یو مثال ښیم ملا امام غزالی منهاج العابدین کې لیکلی چې د ابلیس 30,000 کاله د الله عبادت کړی دی څوک اویا زره څوک کم زیات هم یاد اختلاف پکې شته امام غزالی لیکلی رحمت الله علیه 30,000 کاله عبادت یې کړی دی د الله او بره پرشتو سره عبادت کوم اسمانونو ته ختلی او چې الله ورته دونه وي چې ولې دې سجده ونه کړه یو دی دیو نکلا نو کده وی چه اللہ مافی غوالم غلطی وشوا نو اس بنو کده وی چه املا می خوگی دا دروغ بیویلیو نو کی دیشی چه اللہ ماف کرده وی لیکن دیسا وی خلقتنی من نار و خلقته من تی اس جد لما خلقت توی نا خطی تا سجده و کم پوٹینه غنده هاوی دا خلی نو تا پوٹینه غنده هاوا دا تیو زارو کال عبادت دبتا پریوت او چیو سلی اتیا کال کفرو کی اتیا کال سل کال او اخر کې ځن کدن نمخ کې دی واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله لگا غون دی هاوی د خلی نو دی دا اتیاو کال کفر په ختمېږي اوستوی دا دم وادا دا تشاوام نه د ګورې په دی هم ځان پوي کا د مون ثابت دی ګورې زره تو دلیل و تشاوان دا څنګه تشاوان دا دا مون چې دم چاو او چوف ناری تاسو چې دا دوا کوي او دا لاسونه پورته کوي دا لاسونه ولې پورته کوي دا حضور پاک پورته کړی دي شمائل د ترمذی کې شته کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا رفع يديه في الدعاء الى سنه به دعا کې پورته کل جم يحطهما حتى يمسح بهما وجهه نو الا به کتکل چې په مخ به راخ کړ او په ترمذی جلد ثانی کې شته صحابه چې په کلم دعا ته لاسونه اوچت کړ نو يمسحون بهما وجوههم بیا به په مخ راخ کړ بہر لیلا باندھا کڑے دا 22-84 نمبر ہے یو موٹر والے دے اے بی جے 568 نمبر دی دوانا بہر لیلا شیلار کولو کی بار گاڑی والا دی لاری باندھا کڑے دا خدا مارو نو دامن چی لحظ پورتا کھو دا والے پورتا کھو صحابہ پورتا کھڑے دی او حضور پاک پورتا کھڑے دی او پا مخی راک کھلے دی نا والے دا چې موږ سوایو نو دا موږ ته پسترګو نه ښکاري خو ردی یو وجود شته او وجود زموږ په دې لاس کې را پرو دی موږ یې په دې مخ راکاږو او دا سیزونه چې دا موږ یې دلته غواړو دا به د قیامت په ورځ باندې په تله کې خدای پاک اچي دا به موږ هلته یینو دلته یینو نو دا دم یو وجود لري موږ ته نه ښکاري خدای او رسول او خدای او په فرشتو ته ښکاري نو چې موږ دم واچو نو هغه وجود راشي او د انسان په دې مساماتو کې وردن نشي وینه سره ګډ شي او د بیماری غزه ته خدای پاک ورس اوس حضور پاک د مونا چولې حضرت حسن او حسین هغه دواړه بچی ځان ته کینون ای بچی را دې چې دمم کم و ایذو کما بکلمات الله التامات من غضبه و عقابه و شر عباده و من همزات الشیاطین من يحضرون او چوپ یکلې په وی بچی وی پدې به ابراهیم علی السلام خپل ځامن اسماعیل علی السلام او اسحاق علی السلام دمول ور ابراهیم علیہ السلام هم دمونه چوله یو ځل حضرت جبریل راغه او حضور پاک ته وای وی ته بیماری وی او وی دم دکم وی او جبریل علیہ السلام نو نبی علیہ السلام ته سمای بسم الله يرقيك من كل داء يوزيك الله يشفيك دا خدای په نوم دې دمو دا هر مرض نری دمو چې تعالی تقریب درکای او شفا بسوک درکای الله
دا دم شو او صحابه چې بنا جوړ شو رسول الله مبارک غوت په خپل لاړو مبارکو کې وانه او د مدینه په خوره به راخ کا او د مریض په تندی به راخ کا بسم الله د خدای په نوم تربت او ارضنا زمونږ د ځمکه خوره بریقته بازنا زما د لاړو سنا ليشفيا سقيمنا چې زمونږ د مریض جوړ شي به اذن ربنا د خدای په حکم یو صحابي وای وی خپه می ماته شوا په خیبر کې یو يهودي وجه دی وی خپه می ماته شوا او دې پتون کې اوم خطا او پنده پټک ماته شوا او چې پنده ماته شنو خلق وتا غسیخانه چي اپریشن ولا کوي وی پټکي می ته تاو کو پزور او رسول الله مبارک تلالم وی دمه په واچو لاړې مبارکې په پورې کړې او لاسې په راخ کو کأنی لم اشتکه ها قطو وی داسې مخ په جوړه شو لکه چړو دړ پینی راغلی نو دمونه ثابت دي ها او کته چې چا استرقا او کله فقط بری امنه توکل دا غي جدا معنا د پاکستان پېکا توکل څه ته یو دا چې څوک دوی چې دم جوړ کړم نو دا ګنا ده ډاکټر جوړ کړم نو دا ګنا ده دارو جوړ کړم نو دا ګنا ده دی مولا صاحب جوړ کړم نو دا ګنا ده دم به موثر حقیقی نه غاڼه دا به په حیث د سبب غاڼه او وې بچی په دې دم کې شفا چا واچول الله جانو دا ډاکټر علاج وکړو خو ډاکټر نشي جوړول ډاکټر نه جوړ شي څوک به جوړي الله دا څه شو کنه شو نو کته دا وې چې را دم جوړ کړم نو دا د توکل خلاف ورزی ده او کته دم نه استعمال دې ته توکل نه وای دې ته تعتیل وای دا خو اسباب معطل کړ نو دمونه ثابت دي زمارو او اے چې ته څوک دم چې کې توکل نشته نو د پیغمبر علی السلام نه زیات متوکل بل څوک ته ابراهیم علی السلام نه زیات څوک شته جبرئیل علی السلام نه زیات څوک شته هغه دمونه چولې هغه کې توکل نه بهر کې ابدا دواړه سورتونه دا د سحر او د کوډې دم شو اوس خو به دم نه کړ خوایه بچی جوړون کې دا دم نه دی او نه دا مولا صاحب دی په دې کې شفا سو کا چي الله شوق سره وای الله نو شوق سره وای الله خلاص شو خمه اوس مختصره غو نه معنا درته وک قل اوای پیغمبر اعوذ پناني سم برب الفلق پرب د سبا عائشه بيبي فرمای دو معنی یې کوي یو فلق سبا ته وای اصل کې فلق دا صفت تے او پا مانا دا مفلوق سارا دا دی منگ لازمی مانا کو فلق چون دیتا وی فالق الحب والنوا نو دا دا سب دا تیار اوش لیگی نو رانا تے روزی منگ یہ مانا لازمی کو دا سبا وان نو یو خیدا مانا دا چی پرب دا سبا زو پنانی سب او عائشہ صدیقہ وی وی رسول اللہ مبارک فرمائے چی عائشہ فلق پا جہنم کی او کند دا او دونا گرما دا دونا گرما چی روزانا جہنم تے او یا ذرا کارتا امان غواری پنانی سم پرب دا سبا نو تبوی چی خدای خو یوادی دا سبا رب ننے دا بیگام دے و دا ما خامم دے و دا ما سخوتنم دے نو دا فلق تخصی سیوالیو کا دا مارون علماء خو یوش خبر ہے لیکی آغیوی سنگ چی سبا رو خیجی نورانا راش اشارت تے چیستا دا امت نمد کفر و گمراہی تیار ختمی گی او دا امن رانا او دا ایمان او دا هدایت رانا برازی دا امت نمبری دا تکلیفات ختمی گی دا امن رانا برازی لیکن مولانا جناب دی که ذرا تیو بنیادی نکتہ ہویا سبا چی روخی جی پا دی کائناتو کلوی انقلاب راش تیار ختمشی رانا راش دا سی رانا جی تی پا جرنیٹرو نشی پیدا کرو موسمو نا بدل شی دا شپی جدا موسم نی درو دی جدا موسم پا حیواناتو کلوی انقلاب را شی بعض حیوانات دا شپی رو دی درو دی غارونو تا نو دی اصولو تا او بای درو دی رو دی دا شپی نو دی انسانانو کی پیریانو کی پرشتو کی یو شان انقلاب را شی نو دا خدای لوی قدرت تی اشارت تی رب الفلق دا سبا رب که دا تیار ختمی رانا راولی موسمون بدلی شپاورت دا یو بل نمخ کی رستو راولی دا دیلوی طاقت ذات تا رب الفلق وی پنانی سم پا رب الفلق او دا دیر مبارک وقت هم دی دا سبا نبی علیہ السلام فرمائی که دی وقتی خدای پاک دعا قبلی من شر ما خلق دا شر دا کل مخلوقنا پتاو لگی دا چی دا کل مخلوق شر دا دا چا پا قبضی قدرت کی دا او امان با دا چا نغوانو ویم سسک اللہ بی درن فنا کاشف لہو اللہ ضرر با خدای رسی لرکی بیم خدای پاک
ومن شر غاسق نه دا وقب دي تدويع تخصيص بعد التعميم و طالبان دا شر دا تياريش پينا چه کل خورش اصل کې غسق دا کوالی تاوي عربوی غسقت العين اذا امتلعت من الدمو چه استرگ دا اخکنا دا کشي او وقوب داخل دو تاوي عربوی وقبت دي کا کل چه چرگ مخو کا پخورا که دانه پس وردن نکی نو مانا سا دا تياري دا کشپا چه دا تيارك دا دي مخلوق دا دي دنیا دي گوٹ گوٹ تا وردن نوزي نو پنانی سم دا شر دا تیارے ڈک شپینا چی تیارے خدا والے وی دا زکر چی سحر کوڑا سو کئی نو پا دا وقت کے کائیں او دشمن عملم کے دے وقت کے کائیں او سازشیان اس کی مران سازشنم پا دے وقت کے کائیں او دا دنیا موزی سیزونم دے وقت کے راخوری گی غلغ لا دے وقت کے کائیں ڈاکو ڈاکا دے وقت کے کائیں دشمن عمل دے وقت کے کائیں ومن شر النفاسات في العقد او پنانی سم د شر داغ نفسونو نا نفوس په مقدر کو چی پوکی وې په غټو کې په غټو کې پوکی سو کوي ساحران او جادوگران نو دا چون کې د سحر دم دی نو ځکه را دي تخصیص وکاو او پنانی سم من شر حاسد د شر د کیناګر نا اذا حسد چی کینا راخکان کی حاسد د حسد نو ته دی حسد کینې تا وای کینا ستا وای پختو کې ممکن نہ وایو عربی کے حسد تمنی و زوال النعمت عن المنعم علیہ چال خدای یو نعمت ورکو او توی دا ولی دا خکولی ولی نی دا علم ولی نی دا شاگردان او دا مقتدیان قدر ولی کئی دا مال وسر ولی نی دا حج ولی اکو دا عمر ولی اکلا دا بچی ولی دی دیتا حسد وای نو حسد مضموم دی دا گناہ دا او یو غبتا دا پس خیدل دا جائز دی غبتا پس خیدل و تمن پختو کے وائیو تمنی و زوال نعمتے دم تمنی و حصول نعمتے مثل نعمت المنعم علیہ یو سلیل خودے خشی ورکڑے دے تو اردد نصیب شی خوچی دا سے زمان ہوئی نو آکا خدا خصی غیب پس خید خصی پس خید گے اگر سر مال دے آگا خیرات کئی او تو اے کدا سے مال زمار آگے زبا خیرات کوم نو دا ثواب دے او کہ آگا سر مال دے آگا پی ڈمے گڑائی او کہ تو اے دا سے مال زمار زبا ڈمے گڑوم نو بیا گناہ دا نو دا شر دا کینا گرنا اذا حسد چی کینا خکارا کی دا اذا حسد خکارا کول ونے وے سکینا چه کلا پڑکی پٹی نو دی سڑی تا پخپلا ضرار دے او چه خکارے کی نو بل پسے کو تکران والی ٹو پکران والی علا بل تا ضرار دے رونو حسد دیر خطرناک جرم دے گوار دیر خطرناک دا دیر و خلقو کی دی نیکانو کی مشتا دیر خطرناک جرم دے بنا دا کوڑی پسے دا پا حسد حضور پاک باندے ولی اگوی کوڑا کولا حسد و سرکا جادوی پہ ولی کاو حسد و سرکا نو حسد دیر خطرناک دے دا حسد پا خدے تیراز دے دا نعمتونا خدای ورکڑی دی نو تو ادا دی ولی ورکڑی دی نو پا خدای تیراس کے دو ام دا چی تا خدای تا بینصاب آوے چی دا دی ولی ورکڑی دی نو خدای ولی انصاب ندی کردی او خدای تا عیادن باللہ بی علم آوے خدای نپوئی گی تپوئی گی چی دا خدای پا نعمتونا چالا ورکی پا غیر تیراس کے او حدیث پاک کی راضی تبرانی شریف کی او حدیث تے دا وارے وی چی کم انسان پڑھا کی مسلمان تا حسد او بغض پروتی نو لیلت القدر کی پاگا خاص ٹیم کیم دا دعا خدای نقبل ہے او دا عرفات پا میدان کی چی خدای پاک دا گنانگارم بخی وی دا سلی پاگا میدان کیم خدای پاک نبخی نو بنا دا کوڑی او دا جادو پا حسدو دکی دا حسد ذکر رکھ بان پسو شپگا شپگا پشپک میں ضرب دے ترجمہ کو نہ بل قل او آئے پیغمبر اعوذ پنانی سم بے رب الناس پر رب دے انسانان رب مانا دا مربی تربیت کا ان کے تربیت سے طویل کے گئے وصول شے ایسال شے لا کمالی شے ان فشے ان یو شے کمال ترورو پا قلار رسول مدہ ما شم لاول نطفاوا بیا تی علاقہ جونا شوا بیا دا وقی ٹوکلا جونا شوا بیا دا مور گیڑا کی پکی ساوا چولے شوا بیا بارو تا کشتے انسان تے جوڑ شو دی ذات تا رب الناس وین ملک الناس پا بات پنی نسم پا بادشاہ دا انسانانو حقیقی بادشاہ سوک دے اللہ پنا نسم بی الہ الناس پا معبود دے انسانانو او عبادت لائق سوک دے اللہ ندری سپتو نرالل چی رب دا دے ٹول انسانیت
الله دے انسانیت نہ ذکر دا خاص مراد تے نام دا ټول مخلوق رب الله دے نو دا توحید فی ربوبیت شو نفی دا شرک فی ربوبیت شو او دا بل پنان اسم پا بادشاہ دا انسانان و دا مخلوق حقیقی بادشاہ چی بادشاہ زوال نہ لرے اللہ دے او پنان اسم پا معبود دا مخلوق حقیقی دا عبادت لائق اللہ دے پا دے ذات پنان اسم دا چانا من شر الوسواس وسواس پا مانا دا موسوس دے دے اس پہ مصدر دے سو کو تا خیر سے پتی مشبام وے من شر الوسواس دا شر دا وسوسے چون کی نا وسوسط تا وے رسول اللہ مبارک فرمائی دے انسان دے لتا دے خوا فرشتہ ناستا دا او تا نیکی ورا چای دے فرشتے تا ملہم وے او چے کم نیکی ورا چے غیت الہام وے بل خوا تا شیطان ناستا و تا گناہ ورا چای دا غی شیطان تا وسواس وے چے کم گناہ چے القاو شر غیت وسواس وے دا شر دا وسوسه چون کی نا الخناس چی دی رستو کی دون کی دی دیر تا دمو خاو چی وسوسه خو اچائی و چی دا خدای ذکر دیو کدی بیا گوری تختی حدیث کی رازی نبی علیہ السلام فرمائے دی انسان متعلقا وی انسان اذا غفلا چی غافل شو الشیطان جاسمون علی قلب ابن آدم وی شیطان دی انسان پدلو گونٹے لگولی دی گونٹے اذا غفل وسوسه اذا غافل شن وسوسه وتا چه و اذا ذکر الله او چه خدای یاد کی نو خنسه دا شیطان دی بیا تختی دا دلتا دی زلت تناسته او په مختلفو طریقو لگیا دی انسان تبا کئی شیطان زمون غټ دشمن دی یو سړی دا دیوال سوری تم لاستو او دو غرمه دا شیطان دی انسان په شکل کرا غی ویلا قو وی پاسا را پیسا وی ظالم دا خوب دی پاسو لم یخ سوری تا دوم وی خوارش دیوال را گردیگی اخوش چی دی اخوش واقعی دیوال را پریوت دوار من رکلی او پیر سیب خدای را سر خشا خدا چی دی پاسو لم گنی مل باوما وی دخو پیر سیب نیم دخو شیطانیم نه نه تو خو نیک سالی زلی دا مرگ بچ کلم او وی قسم پا خدای شیطانیم نوی شیطان چا سره خېګړه کوي تا ما سره خوکړه وی ښه مې راسره نه دي کړې که ته مې نوې پاس وړې دا دیوال را پروتې وې نو شهید کېدې تا به هم راته په جنت پردوس کې مټې والې شهادت ګوره دومره پالي پلا مخبیث دی من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس دا هغه شی دی چې د خلکو په سینو کې ذکر د محل مراد تر حال په زړونو کې وسوسه چي او دا دوړلې دي من الجنه و الناس یو د پیری د ذات نه دی دا ابلیس دا اصل نیکه پیری و والجان خلقناه من قبل من نار السموم او باید د انسان د ذات نه دی انسانان هم د تشکونه چي د پیغمبر په شان کې ها د خدای په شان کې او د قران په شان کې زمانونو مختصر ترجمه مو کړه د وخت د کمی په بنیاد او په دې به اکتفا وکړو صرف دوه نمبر ته ویما چې دا دواړه سورتونه چې دي دا سار او ماښام وایې ښه چې څوک د دې زیات تلاوت کوي نو خدای پاک به دې سره دې د سحر او د کوړې او د جادو د اثراتو نه محفوظ ساتي او حضور پاک چې به کلم اوده کېده نو عایشه بیبي فرمایي دا به ولوستل په لاسونو به چوف کړل او په ټول وجود باندې به یې راښکل.